په دې چې زه یم عزیز ما الله سخپی او زه دغه سي دي یاران دوستان غندې ګرځیدم او خسته روح صحت مې او رمنډي رمنډي او زله بل زله خلکو له خدمت کول. دا سرتیری د کندهار ولایت په میوند ولسوالۍ کې د یو مین ښکار کیږي چې له چاودنې وروسته یې د بدن دوه پښې او یو لاس پرې کیږي، خو د هیواد خدمت کې د ستړیا احساس نه دی کړی. نوم یې فرهاد دی او موږ ته یې په مرکه کې وویل که څه هم د هیوادوالو په ساتنه کې د بدن ځینې غړي قرباني کړي دي، خو اوس هم آرام نه دی ناست او د خپلو هیوادوالو لپاره د فکر د لارې خدمت کوي. د بیوزلو کورنیو لاسنیوی د وسې خبره نه ده، خو ورته د خپل توان په اندازه په ویلچر ماشین یوې ادارې او بلې ادارې ته ځي. هڅه یې دا وي چې د بیوزلو لپاره د ضرورت وړ توکي ورورسوي. زه شکر الحمدلله په دې خپل صحت باندې ډیر شکر وباسم که خپل لاس مې نشته، خو زما سترګې زما خوله زما ذهن فکر مې تیار صحیح دی برابر دی. یو اندازې پورې د یو مسلمان سړي سره یو غریب کورنۍ سره یو داسې مشکل وي چې هغه مشکل به نه حل کېږي، د هغې مشکل دپاره موږ هڅه کوو چې هغه مشکل حل کړو. فرهاد وایي که په وجود معلول دی، خدای له وسې پوره ده چې له بېوزلو سره همکاري وکړي. دلته ورته یوه میرمن انتظار کوي. دا میرمن ډاډمنه ده چې معلول سرتیری به ورته ستونزه هواره کړي. فرهاد د دې میرمنې په اړه وایي که څه هم خپله له ستونزو سره ژوند کوي، خو بیا هم غواړي چې نورو سره مرسته وکړي. ما چې دې خوراکي حالات ولیدو، یعنی بیخي بې امتحانه زه ډیر سخت خفګان سره مخ شوم او د دې د کمې او تکلیف مې چې واورېدو ولله که هغه خبرې ما کولی شو هلته، نو زړه مې دی د داسې خلکو دپاره زه د نورو د خپلو مشرانو ته چې دا کمې او مشران زمونږ بار ملکو کې دي دلته داخل کې کمی دي د دغه خلکو نه دا هیله کوم چې دغه خلکو ته ډیر غټ فکر وکړي. دی وایي خلک یې د یو اتل په توګه پیژني او په خپل خدمت ویاړي. د فرهاد ژوند له ډیرو ناخوالو او کړاوونو څخه ډک دی، خو دا د بشهامت سرتیری په څیر خپل همت کوي او ماته نه مني. پلار او ورور یې د نورستان په کامدیش ولسوالۍ کې د پولیسو په لیکو کې دنده لرله. هغوی هم د مرګ په خوب ویده شوي. بدې دا درد او دا مشکل هغه سړي ته معلومیږي چې څوک درد په زړه کې لري، څوک شهیدان دي کور نه ویر کړي، څوک بې سرپرسته پاتې شوي او څوک سخت ژوند زندگی کړي. لکه د خپل ځان درته خیمه په دې چې زه ډېر سخت تکلیف کې په دې پلار مې خدای دی وبخي، کومندان نمنې دي کامدیش ولسوالۍ او ورور مې ورسره باډي ګاټو الله دی وبخي پولیسو ملي کې او شهیدان شو په 2 کال کې. پګوشت کلن فرهاد سره د دې چې دواړه پخې او یو لاس په یو بمی چاودنه کې له لاسه ورکړي دي، خو بیا هم دلته د شهیدانو او مالینونو ترغله دی او دلته د وی بی وزل کورنۍ سره همکاري کوي. جاوید رازمند، انعکاس رادیو تلویزیون، جلال آباد.